زید ابن سعنا رضی اللہ تعالی عنہ یو صحابی دے و دا داس صحابی دے چی دا تورات عالم دے دیوی نبی علیہ السلام مبارک لے میں قرضہ ورکڑا و رالم و پسی ٹیم برابر ندے نبی علیہ السلام مبارک پسی رالم ما وطوی زما قرضہ رو باسا وی اغمات جواب کی ہوئے وی قرضہ کی غستال اروز اشتا کنا تا خو ما تا ٹیم و تا تا خپتا چیز امین و صادق بندے وقت خلاشتا وعد خلافی خو میں ندکڑے چی وقت برابر سن راشا اغاو تا جواب کی وی وی تاسو قریش یہ داسے دا خلکو نا مالو نا وخ بیا مال نور کوئے نبی علیہ السلام مبارک سرخ کتا کردے نبوت والا دا خلکو پا مخ کی خاندان دا قریش و خاندان تا دا نبی علیہ السلام مبارک نکت رد بدی ہوئے پلارت والا رد بدی ہوئے دت رد بدی ہوئے ستاسو خاندان پریوت خاندان دے زکا دا سے کاتے کوئے وی صحابہ حیران دی گویا صحابہ دا نبی علیہ السلام مبارک چی ولاڑو ما اوے اغا صحابنو اغا عاشقانو پیغمبر تے خبر کولی ٹولو و تا گوتے خوزولی چی بارکے گی بکنا دلتا خود پیغمبر امر نیستا تا با بارکے گی کنا ستا با دا ٹکڑوں پتا نلگی گی چی تا سو ٹوٹے شوی اغا دا سی خلقو دا ما محترم وی نبی علیہ السلام مبارک سرخ کا تکڑے دے آواز نرازی گویا زما رب و تا قرآن کے فرمائی لی دی کنا وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ محبوبا تالا ما دیر خول اخلاق در کردی دی دا ٹیٹل گویا دا اسمان نا رب ور کردی دے و قرآن کے تذکر دا نبی علیہ السلام سرخ کا تکڑے دے عمر فاروق گویا چھتے انشوا پا جلال کر آگے ورتے آوازو کو ستا سمجان چی زوالانی مو پیغمبر تا نہیں گئی قسم دی دا پیغمبر امر کنوی چی تانا ما سرخ تکڑے وی دلتا نبی علیہ السلام مبارک عمر تا گوسا شد بجائے دا دے چھے دا تاویلی چھو عمر سیدے ورتے ہوئے دانا داو پکار داویلی چھو عمر آو کنا دا دخو وقت کلا دا دخو لا وقت شتا تین لاشتا تر دے چھو عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ تا غوصہ شو ورتوی عمر دا ستا سرا دا سے اخلاق ستا زیب تا سرا ندغ کی گی پا دے بانے تا نمزین کی گی پکار چھے تا ماتم نصیحت کرے و دتا دم نصیحت کرے تو سکسر سبحان اللہ پکار دی چھے ما محمد تا دم نصیحت کرے و دتا دم نصیحت کرے چھے محمد آ یاد ساتا چانا یوشی والی نو دا وقت نو مخ کی ورکوا پکار چھے دا نصیحت دی ماتم کرے دا ما محترم نبی علیہ السلام مبارک وی وی دل ورکا ورسا کجوری والا ورکا و ازاپی والا یوسو ساعا ورکا وی عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ را روان دے جلالی بنده دے مخ کے دے کس و پسی دے کجوری ورطا وروا چولی او کجوری نے ورطا یوسو کلو سیوا وروا چولی اگا وقت کے بے ورطا ساعا وی یوسو ساعا ورطا سیوا وروا چولی اگا وطی عمر زماد زمان مقدار خو پرشو سیوا ول راکے وی زمان محبوب پرمایلی دی زمان محبوب دا خلین الفاظ اوتا چه دا قسم خفکر دی خیر دی سیوا ول ورکے تول سوکسر سبحان اللہ دی ورتی زده او پی جندم وی نا وی زمان نام زید ابن سعنہ دا وی خواہ آغا عالم تی دا تورات وی عالم ظالم تا سر خدا انداز خون نکی تا سر خدا اخلاق مزن نکی تا ولی دا کارو کو اغا وطوی دا کار میں دا قصد ہو کو دا کار میں پا قصد باننے ہو کو وی دا دی ولی دا قصد دا کار کو زمان دا پیغمبر تا تا دا کارو که قسم نکی دا پیغمبر امر نوی چی تا دا مانا دی زیتم راغلی وی اغا وطا جواب کی وی ما پا تورات کی دا نبی علیہ السلام کردار کتلی وی ما دا نبی علیہ السلام ټول سیرت اوریدلی و لیکن یو دو خبرې ما نه ولیدلې او نه مې په دې پیغمبر کې کتلې وې. لومبه خبره تورات کې دا لیکلې ده چې دا پیغمبر اخیری پیغمبر دی داسې پیغمبر دی چې څومره ورته ته غوسه کېږي نو دومره به درته دې نرمیږي. یو دا ټول څوک سره سبحان الله اواز رانغې شوک سره سبحان الله څومره ته سختېږي دومره به دې نرمیږي. وی اخو ما ولیده چې څونه ما غوسه کوله دونه به نبی علیہ السلام مبارک نبوت والا سترخ کته کوله ما محترم. او دیم دا چه ما اولی دا چه سمرا و سر بد که مقابله که بده سر خکی نو ما و سر بدو که یو کلو یو سو کلو که جوری را مقابله که سیوار کلی وی بوزا حاغ در تما بوزا حاغ در تما دا کم در چه ما احانت کرده اس با قیامت سباشی پا مخت از مکه دا سی کس نوینم چه زبا و لارم و دا پیغمبر بسو که احانتو کی ما زان دا آقای نامدار محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم مبارک و غلامیت زانوا چو سبحان اللہ بیا غلام شد ما محترم دا ولی دا پا اخلاق و زمار رب تیتل دا سور کردی چی و انکا لعلا خلق عظیم محبوبا ما تالا کم اخلاق در کردی ما تالا او گویا تا ما لگل دے دا پارے چی ستا کردار ہر قسم خلق بتا سر ملاوی گی پا دے کے بتا سر منافقان ملاوی گی پا دے کے بتا سر کافران ملاوی گی پا دے کے بتا سر بد اخلاقا گویا دا اخلاقو نا پریوت خلق ملاوی گی رسول سلام یا حبیب.
صلوات.